de Kabul News Grand Ludum Ko Salam, Rolly Tahraglas. De Avi Hana, de Ashraf Ghani, de Soluran Dizuna, de Balahana Kalsan Wiche, de Taliban, de Wataragef, Sharuna Rawalu, Tulinis, ou diplomatique, ou Nezami Sharuna Tosoch, de Solita Majpurshi. Yane, de Jang de Larina Pazura, de Taliban, Solita Majburekigi. سولایا په دې ترتیب ممکن نه ده چې بنګه دا ویو چې طالبان سولې ته مجبور او دغه وس چې سره روان دي دا رښتیا هم او نظامی حل لارې بعض وخت کې حل لارې نظامی وي لیکن امریکا چې څه کوي او دا جنگ چې سره کوم پر مخ ځي دا ممکن نه ده دغه لار نه چې موږ ویو طالبان باندې فشار د لارې سوله بنګه تحمیل کوم د بل خوانه پاکستان باندې د فشار خبره ول نه کیږي چې موږ طالبان یادو یا امریکایان طالبان یاد چې طالبان باندې فشار راولو نو دلته هدف سوله ده که بل څه دي څه قصه روانه ده په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګری دي ښاغلی لطیف عارش سیاست شروع شنونکی زمونږ بل ملګری دی ښاغلی عبدالمالک احمد سیاست شروع شنونکی او زمونږ درې ملګری دی ښاغلی ثناء الله مخلص سیاست شروع شنونکی ستړي بشئ په خیر راغلی عارش صاحب وایي ډیپلوماتیک فشارونه او اجتماعي فشارونه او نظامي فشارونه طالبان داسې یو ډله چې حکومت نه لري یو یاغي ډله ده ډیپلوماتیک فشار خو یو خاصه معنا لري د هیوادونو باندې دا واردېږي د هیوادونو چې خپل منځ کې اړیکې لري دغه ډیپلوماتیک فشار په پاکستان باندې نیکولسن څه وایي دا څه خبره کوي جناب ځواک صاحب لومړي سر کې تاسو ته د میز قدرمن میلمنو ته جناب احمد صاحب ته مخلص صاحب ته د کابل نیوز تخنیکی همکارانو ته او لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې ستونزه دا ده چې دا د امریکایانو ستراتیژي یا د امریکایانو کړنلاره د مختلفو ادرسونو نه په مختلفو بڼو باندې ظاهریږي ولسمشر ټرمپ یوه مسله مطرح کوي بیا دفاع وزارت بله خبره مطرح کوي د سی آی ای اداره یوه بله خبره کوي د خارجي وزارت بله خبره ناټو سازمان یو بله خبره کې همدارنګه د دې نور غربي هیوادونه په کور دننه ارګ یو خبره کې اجرایي سازمان لکه په یو هیواد په حکومت ډیپلوماتیک فشارونه وي خو او زه په داسې یو ډله ځان ته رسمي فیصله څوک نه پیژني په رسمي دغه باندې تر ټولو یعنی ممکن د نیکولسن اشاره د قطر دفتر ته وي ولته څه پوهیږي چې د نوي حکومت د راتګ نه وروسته امریکې کې ویل کیږي چې داسې طرحه وړاندې شوې ده چې د قطر دفتر باید وتړل شي علت دا ده چې دا د اوباما طرحه وه د ډیموکراټانو طرحه وه او دا طرحه ناکامه ده ټرمپ دا مسله مطرح کړې وه او ولسمشر سره مطرح کړې وه د افغانستان نورو مهمو اړخونو سره مطرح کړې وه ویل کیږي چې د ولسمشر هوکړم پېښې وه چې دا دفتر باید وتړل شي څو موده مخکې خو ګنګوسي وي چې د تړل کېدو په حالت کې ده یا د انتقال مسله مطرح وه په نورو هیوادو ته خصوصا د اندونیزیا او د ازبکستان مسله مطرح کې د ډیپلوماتیک فشار یو هغه دا ده چې د قطر دفتر ممکن وتړل شي یو بله خبره هم چې دلته مطرح کېږي طالبانو ته د ځینې سیمو ورکولو خبره چې طالبان ردی په خپله لیکن نیکولسن وایي چې طالبان ځینې مشران سولې ته حاضر دي او مطلب موږ هم حاضر چې د دوی کورنۍ دلته راشي او سوله ییز ژوند وکړي دا خبره او دا ډیپلوماتیک فشار سره یو ځای کول رو رو د یو قوت په توګه رسمي پېژندلو خواته خو روان نه دي امریکایان تر ډیره حده پورې هڅه د کورنیو او د بهرنیو حلقو دا ده چې د طالبانو د پخوانی یعنی د تحریک د لومړي کسانو کورنۍ او هغه کې ځینې افراد چې اوس په یعنی اوسنی تحریک کې یا ګډون نه لري او یا هم ګډون دومره مؤثر نه ده او دا د مونږ تاسې همسایه هیواد کې ژوند کوي
زین خپل شخصی کاروبار لري زین د طالبان خواخو کی دی او زین ممکن اړیکه اون لري اوس امکان د دشته ده چې زین کړي دغه خلق راولي د په نامش د طالبان غړي دي او دا خبره صحیح ده ولی چې پتیره کې غړي ول او دلته د صلح په نامو باندې چې دغه د دومره خلق یو ځای شول او ممکن زین سیم خونو شورته ویل د ژوند زمينه مسايده شي زین څوکي ورکل شي لکه څنګه چې په خوا کې وشو د قندوز والی ته کلمو یادي په لومړي سر کې د سولې بلنه ورشو وروسته لاغنه د حج او اوقاف ریاست ورکل شي بیا طالبانو ترور ک ممکن دا کار وشي خو کچیرته د صلح لپاره کار کیږي جناب زواک صاحب هغه واضح ادرس او دریز د مقابل لوري معلوم ده که صلح کو خو که صلح پیچلی کو او یا هم د استخباراتي رنگ ورکو نو مختلف طرح شته چې دغه یو طرح داده چې د طالبانو ته ځینې سیمې ورکول دي بعد دا وڅېړل شي چې دغه جګړه د چی لپاره شوې ده او د چی لپاره اوس ادامه لري د سیمې د نیولو لپاره د چوکۍ د اخیستلو لپاره یا کوم بل هدف ده که چیرته د سیمې نیولې نو بیا د یو دوه درې ولایتو پر کولو سره ممکن جګړه پای ته رسېږي خو که چیرته د جګړې اړخ ایډیولوژیک وي او د یو ارمان لپاره جګړه پیل شوې وي نو تر څو چې ارمان ترسره نه شي جګړه فکر نه کوم چې ودری که څه هم تاسو د دولت ځینې برخه وسپاره او دا تجربه امریکایانو په 2011 هاته 12 کې کړې وه ویل کېږي چې کوم وخت ملا عمر ژوندی و د ځینو سیمو حتی دا مسله مسله شو چې د افغانستان د حکومت د سپارلو مسله بالکل خو یو شرط په مقابل کې ښه و چې د مونږ نظامي اډې به منئ چې دا ونه منل شوه اوس چې ټول سیستم موجود دی یعنی حکومت موجود ده د امریکایانو اډې موجود دي آیا د څو ولایتونو په مقابل کې به طالبان خپله جګړه ودروي دا د سوال ځای ده بیا نو قصه څه ده په دروسته خبره کوو د دې پیشنهادونو هدف څه دی داسې پیشنهاد چې طالبان یې ردوي لیکن حزب اسلامي دخوانه مطرح کېږي د امریکایانو دخوانه اوس د کلسن خبره خو همدغسې په یو معنا باندې ده همت صاحب نکلسن وای چې موږ به په طالبانو باندې هر رنگ فشارونه راولو تر څو چې دی سولې ته حاضر شي د فشارونو د لارې نه یعنی دا ممکنه ده چې بمباریګانې به وکړو عملیات کوو اپریشنونه کوو او د هغې په نتیجه کې به طالب مجبور شي چې سولې ته راشي هغه سوال چې دلته مطرح کېږي احیانا که تاسو دا وړتیا لرئ د شپږ سو ولس کال ولې دا کار ونه شو چې اوس دا کار کیږي دا کار ممکن دی کنه څنګه خبره ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تاسو جناب دوک صاحب د درانه ورور ارش صاحب د درانه ورور مخلص صاحب په اجازه په تیر تاسو د درنو اوریدونکو په اجازه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته نیکلسن خبری ما واوریدل کندهار ته چتللی وو څه نور چارواکي هم ورسره تللي وو کابل څخه د ده خبرې داسې معلومېدې لکه د ده اندي خبرې لکه د خپلې ګیډې خبرې چې وې لکه د دوی د سیاست څخه چې نمایندګي نه کوله دا رقم خلق د امریکا او د ناتو خبره نه ویدو نیکلسن خبره زه فکر کوم چې دا دغه سی دا اکثر دا جنرالان دي نږدې هدفونه ویني نږدې ګوري لیري ته نه ګوري او اکثر خپل ګټې ماته چې تیرو دا معلومات سوي دي د دولت پالیسی وای وي د کارخانو والا سرمایدارانو پالیسی بل وي د دغه جنرالانو د دې لپاره چې دلته ګټې لري دلته راځي ارګا او برګا او عزت او چوکۍ او دا شیان ورته ملوي لري د امریکا پالیسي څه ده نیکلسن خو چې په زور از طالبان مجبورو مچ سولې ته راځي تاسو وایو چې دا د خپل خبره ده د امریکا پالیسي څه ده په زور خو کلی نه کیږي په زور د زور د زموږ خلک وایي وای په زور کلی نه کیږي او بل وایي چې د زور یاري د خرس پرلی په زور نه سولې راځي پزور اتاسول پزور د زور په مقابل کې زور باید وي کته وای چې زب زور سره کوم دوی د وسول ته ځیر سي نه کدی زور کوي هغه هم زور سره وي لکه ما و چې دا وایم سره چې پزور کراتله خو دې ولس کارو کې بشوي چې یو نیم لک کسانو کنه خو دلته تاسو ویلې دا د خپل خبره ده نو خپل خبره ده نو د امریکا خبره څه ده
د امریکا خبره هم د دې ترامپ پراتلو سره د امریکا سره د دې چې ترامپ وایي چې ما ستراتیژي اعلان کړې ده هغه ستراتیژي هم ډېر مبهم ځایونه درلودله په ستراتیژي کې اگر سره سوله نشته یو څو وخت یې ډېر تا واخیستې او ډېر تېز روان و بمبارد و دا وکړه هغه وکړه دا وکړه درله عسکر درله بلاخره اوس هغه هم ممکن خپلو مشاورینو یا د امریکا خلکو یا د امریکا دغه لویانو په دې پوهولی وي چې په زور کلي نه کېږي د جګړې د لارې پر مخ نسو تللی موږ چې دا عسکر راکم کړله دا مصارف لري دا چې موږ بمبار راکم کړي دا مصارف درلوده دا هر څوک کولی شي چې بمبار دوکړي هر څوک کولی شي چې هلته ورشي اشته موږ جوړ کړي مګر دا ټولې پیسې غواړي دا مصارف غواړي زموږ د خلک خالي سوی دی موږ پورونه په تریلیونونو تریلیونونو پیسې را باندې دي اخر به داسې سوي چې لکه شوروي اتحاد د پیسو د نیستۍ به یو قطه سره مزمهل سوي او پاشل سوي سر دا پرېدلی به وي نو اوس بیا ساه نیولې ده اوس بیا د سولې خواته متمایل دي سوله شکر دي امریکا حکومت سوله ته متمایل دي و و و مگر په څه رقم دوی داسې غواړي چې طالبان په یو نو تیر باسي او د دوی تر چتر لاندې راشي تسلیم سي دلته لکه ځینې نور چې تسلیم سوي دي یا ځینې نور چې راغلي دي هغوی نکوني دلته ژوند وکړي او بیا د طالبانو څخه دوی خپل صفوف خوابه دي سي او دا واقعاً دا غستی کچیری طالبان خطاوزی او دا امریکایانو پشتون کی راسی دلتا ودریج و ارا کم چی پا سولی پا نامسی دا مزکی پورکوولو پا نامسی دا وزارتون پا نامسی پا ار ترتیب چی کدوی راسی زپی کرکوما او امریکایان هم دا غستی پکر کیوی چی دا دوی طرفداران دا دوی هوا خواهان با دا دوی چخ بیزار سی خوابایی بسی اغا کمکونه چی دوی تورکوولا اغا کمکونه با داعش تا ورکیوی هاگه نفر چی دا دوی و اپراد و گرد جنگ خو اپراد کیوی اپراد بی گرد دا داعش تا ور واولی داعش با دیر کیوی سی داعش با ظلمون را شروع کی و بالاخره با امریکا بحانه کیوی کم کمکونه کومکونه خو خلق ورسره کوي همې په داخل کې ورسره یعنی یعنی ساز مطلب دا ده چې دغه جنگالي طبقه چې د سوق چې په مخازون کې دي دا به دای سره لړ شي خود بلندان غش دي نو خو به دي هغه د کلون کلون موږ تل شي وجنګولو دا نور برته وای موږ اولادونه ورونه او دوستان مور امر کړل موږ پیسې در کولې دي د پاره چې تاسو وطن آزاد کړي تاسو بل اخره ولس کاله بعد بیرته د اولی خبرې راوښتلې وسه شوې دي چې سوله کوي اوسنو څه سوله چې اجازه راک نو په دې صورت کې به د هیڅ کوي سي امریکایان ته به بهانه پیدا شي چې دا غدي اوس خدای هیڅ تر نو ځکه موږ نه وځو طالبان به لکه دا نور چې د سیمیټي دیوالو تر شا ناست دي به موږ د تر شا د سیمیټي دیوالو تر شا ناست دي اخر به ایرانی چې دا څه وکړو فقط یو څه مشران نو طالبان موږ واقعیت درسو طالبان شپېش نه درته کوي هغه وایي چې موږ سره د خپل امریکایانو چې طرف د قضیه دی خبر را شروع کی اجازه راک او زه سوال کوم د امریکایانو څخه تاسو څخه د نور ټول څخه چې په دې کې څه پېښه ده ویلي امریکایان خپل عملاً خپل مستقیم د طالبانو سره خبرې نه کوي کله خبرې نه کوي خبرې کوي په دې کې څه مطلب شته صحیح په دې کې څه مطلب شته په دې وروسته خبرې کوي چې ولې خپل خبرې نه کوي او ولې طالبان او افغان حکومت سره خبرې نه کوي په دې وروسته خبرې کوي خو مخلص امریکا په طالبانو د فشار خبره کوي دا چې فشار شته نشته څنګه ده دا خو بل بس ده لیکن په پا پاکستان باندې د فشار خبره ولې نه کیږي دا ټول وایي چې مراکز یالته دي تحقیقي د غیز نه خپل امریکایان هم وایي خپل هم دا نکلسن هم دا خبره کوي چې پاکستان ملاتړ کوي یوازې طالب نه بلکې څه چې جنگیالي ډلې دي د پاکستان باندې د فشار خبره ولې نه دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تر هر څه د مخه تاسو ته د میز ډیر درنو میلمنو همت صاحب والی صاحب او استاد تلویزیون ټول دونکو ته سلام مینه ادب او احترام وړاندې کوم اصلا په افغانستان کې د سولې موضوع داسې ده چې لتیرو شپارو سکلونو یا اول سکلونو راهیسې موږ په یو ورکه سوله پسې ګرځو هم کله د افغانستان لا درس څخه د پاکستان دروازه ټکو کله بیا د امریکا دروازه ټکو امریکا توا چې د پاکستان دروازه را وټکو کله هم د نورو وادو دروازې سره ټکو کله هم په داخل کې نصر جوړی جو حکومت او طالب یو پر بل انتقادونه و نیو کې دي دا هغه مسایل دي چې موږ د شپارس کلونه کې په دې باندې ډیر مصروف ساتل سی وو
او تر اوسه پورې په همدې موضوع باندې ډېر مصروف ساتل شوي یو او زموږ د افغانستان تقریبا 85% خلک داسې فکر کوي چې دا سوله نو یوازې د حکومت او د طالب ترمنځ ممکنه ده چې دوی دواړه اړخونه وغواړي کېدای شي چې سوله راشي. زیاتره خو مو بیا په دې فکر کې دي چې سوله آیا بیخي د حکومت په لاس کې نه ده، د امریکا سره په لاس کې ده، پر پاکستان باندې بالکل. زه اول زه خپل هم داسې امریکا خپل وای ده چې د دې جګړې ملاتړ پاکستان کی، پاکستان کې مراکز دی، پاکستان د مخالفینو د ملاتړ کوي، وسلې ورکوي، کومک کوي. هم دا خبره کوي، هم لازم فشار پرې نه راولي. که دا خبره درسته وي پاکستان باندې ولې فشار نه راځي؟ د هغه نه چې په طالب باندې د فشار خبره کوي، هغه اصلي مرکز د جګړې چې دی په هغه د فشار خبره ولې نه کیږي؟ داسې دی ځواک صاحب، امریکا پاکستان ته په تیرو کلونو کې په میلیاردونه پیسې ورکړې، او دا پیسې د دې دپاره نه دي ورکړي چې په خیرات په زکات کې، هغه د دې دپاره ورکړي چې په افغانستان کې باید جګړه ګرمه ساتل شوې وي. موږ په یو وارې نه، په لس وارې نه، په شل وارې نه، په سل وارې باندې حتی تر اوسه پورې امریکا جګړه د منځه وړل نه غواړي. نه غواړي، دا مر پاکستانی زمر د افغانستان ځواکونه، د پاکستان ځواکونه عملا د جګړې په سنگر کې نیولې دي تر شناخته کارتونو پورې. او امریکا شپارس کال پاکستان ته پیسې ورکړلې، وسلې ورکړلې، تجهیز یې کړل، تمویل یې کړل. دا د څه دپاره؟ آیا د دې دپاره چې پاکستان پر پښو ودرېږي، او که د دې دپاره چې په افغانستان کې به جګړه ګرمه ساتل شي وي؟ په دغه پاکستان مشرانو هم، یو تعداد مشرانو هم په دې اعتراف کړی دي چې موږ د پاکستان افغانستان د دولت په مخالفت باندې اقدام کړی دي، د هغه په مقابل باندې جنګېدلي یو. خپله به د امریکا مرسته له پاکستان سره په همدې باندې ګواهي ورکوي. دا چې اوس د مرسته د بندېدو یا د نو ورکړې خبره کېږي، دا بیا سوال یا دغه موضوع چې د بل ځای پر انګېزې ده، اصلا دا د داعش تراجع کېږي او موضوع ده چې ګټه به ده. اوس اصلا پاکستان او د امریکا پر خپلو ګټو سره جنجال دی. پاکستان ورته وایي چې زه دې شپاړس کاله استعمال کړلمه، ودې جنګولمه، د افغانستان د خلکو ذهنیتونه دي زما په مقابل باندې واړوله، هغوی زما سره د دښمنۍ تر هغه اخري سره پر ورسېدل، تا ماته پیسې راکولې او ما ستا په پیسو هم ځان جوړوي، هم په دوی کې ورانۍ کوي. اوس ته بیرته پر ما دا پیسې بندیې، او بلته هلته بله پروژه د داعش په نوم باندې راځي، دا که نن سبا به سبا نه بل سبا به، هغه به هم بیرته ماته سرخوږی جوړیږي. بیرته هغه ستا مرستې چې ماته راغلي ویل څو اړخه څخه ماته تاوان کوي. یوازې دلته ګټه د تاوان د جنجال پر ګټه باندې دي. اصلا په افغانستان کې چې د سوله موږ په دومره کوچنیو مسایلو لکه یا چې کله په حکومت باندې انتقاد کو چې حکومت د سولې عالي شورا لري، نو ګویا دا به بس سوله راولي، یا کله هم پر مخالف ډله باندې. د افغانستان خاوره دا ده چې هند یې د پاکستان په مقابل استعمالي، پاکستان یې د هند په مقابل استعمالي، امریکا یې د روسیې په مقابل استعمالي، روسیه د امریکا په مقابل باندې، عرب یې د ایران په مقابل باندې، ایران یې د عربو په مقابل باندې. دلته خو یوازې هغه جګړه د طالب سره جګړه نه ده چې موږ به ویل چې په یوازې په زکات سره دوی پیسې راټولې، یو شر دی زکات اداره یو ځای کوي، توپک یې دی اخیستی، یو پوسته د سروي ولې، یو میندې پټاوي کوي. دلته خو اوس جګړه د نړۍ د نورو قدرتونو په رقابت باندې دغه میدان جوړ شوی دی. افغانستان دلته داعش راغلی دی، ورځ تر بلې پورې زیاتېږي. دغه پرونو وړمه ورځ دا راپورونه خپرېدل چې څومره داعش نور افغانستان ته داخل شوی دی او په فعالیت یې شروع کړی دی. حکومت وایي چې یویشت ډلې دي، شکه اوس موږ یوازې راولاړ شو له طالب سره په ننواتې باندې په زاروي، موږ به د عوام به ټول سي سوله به مور سره وکړل. دا خو یوه ډله شو، دغه شل ډلې بیا چیرې دي؟ سبا به بیا د داعش سره لګیا او د ده سره به سوله کوو. د داعش ادرس به چیرې دی؟ هغه دفتر به چیرې؟ د هغه اهداف به چیرې دي؟ هغه سره به پر کوم اصولو باندې خبرې کوو؟ حکومت چې اوس د سولې په نوم باندې څه کوي، کله د فشار نوم اخلي او کله د سولې وړاندیزونه کوي، دا هر څه چې دي دا د سولې دپاره نه دي. په افغانستان کې د جګړې د پراخوالي زیاتوالي او د داعش په شان قوتونو د تقویې دپاره دي. په دا شپارس کالو کې چې حکومت کومې څرګندونې کړې د سولې په رابطه باندې، تر اوسه پورې یو مثبت اقدام نه دي پکې سوی. هره ورځ یو وارې د سولې لاس ور اوږدی، بیا د جنګ لاس ور اوږدی. ټرمپ چې ستراتیژي اعلانې دي، ستراتیژي په نوم یې څه څرګندونې کوي، پر هغه باندې په جګړه کې ټینګار شوی دی چې جګړه باید اوس د جګړې له لارې به موږ دښمن ختموو. نیکلسن وایي چې پر طالبانو موږ فشارونه زیاتوو، هغوی ختموو. په قطر کې د بهرنیو چارو وزیر په دې اعتراف کې
په قطر کې دفتر د امریکا په خوښه جوړ سوې دي هغه زموږ په خوښه نه دي د هغوی په خوښه دي دلته د سولې شورا چې د امریکا له طرفه څخه ما شخري د هغوی په فعالیت باندې روانه ده کار کوي دلته لکم چا سره خبرې کوي د کم د سولې له ادرس سره خبرې کوي چې موږ واقعي او رښتینی خبرې خبره د سولې نشته ده نو بیا خبره څه ده یو لنډه ده ما د مینو سره بحث کوم